دغه سيبي غامه وداداي يفس غامنا لري بابا دا زولي سي خضراغو چي دي بابا چي ده د خوب امر ولاړ کی خوب مغتا ما د خوب را ولاړ کی زړه درس خو وستو خو خو د غار کاکا ته زړه خو یې ما نه وستو زړه مې نه نه زس کله د څه چل دی چې خاص ختم شوی دی واشه خاص را وړه سرمیږي نه په دې عمر خزا را ولم خزانه خاص را وړه خاص دیګای په خومه دې کله درته په خوم خاص را وړه نو ورور خبرې کاوه کور په نه یم الله وي کور نه یم ټول کله په سبا غته کور نه یم څه هیڅ نه خاص را وړه دا چې چل دی کنه واشه خاص را وړه خاص را وړه خاص ورسم وو الغلاس يا الله بابا زلو دي امسايا كانو كارا ورسما دماغه در پس بگرده دو گرده دو پخی ما دشوی تو نه چوی بیدی دی جمع پسی گرده مش را خزه ای پو کور یکی را شر بیگم نه پو ورو با دی بسی کاری ولی تو ورو کایی؟ نو ولی دازه تا تا دستی لامبوخ کارو ما کورا ساده گولا چه چر کز رزی انتا پخی زیا ها بیا تو خوز ما مینه ای برای کورون دیزل بانده می ولا زلوكاتو ابوي ولا غدا تبيني بيني خبر بكاري بيريو شربيه كما قولي ورا سادة بولا تبي مولا مشتر ميقا زخو استاد جوري دو على ناوي يما بايد باي چزل تاو شر ميقا شر ميقا قاعدة دو زمون با كيسا قاعد دي بلا دي بسرشا خدا يا فاقا دا سيسي شاكي سر نخطي وي بلا دی پسرشا زد دو شیشک اخکار ما بارستی جنک که پا مو بانه بردیر غصه نکاوی او ارزه باز بلا دو شما چی این زمان دو مردی این داشتا این خدای خدا حالا بو خدای چی پا مینا پویگی ارزه وراکاییم یاد سر دو ندایم نشتا خوزا دیم بریدم زبا دیم خواخش سلام علیکم پولیس ماما علیکم السلام باشو مشر تی کزی ما علیکم سلام و قربان پولیس ماما زمارا کود لیکا
دلته یو سړی دی ما نه اغلا کړې ده زړه یې رانه پټ کړې جوان هم ایسی چوک کړې بوړي دی او زما په علاقه کښې لکړ پوره هم نشي کېدی چې ده پکښې د اغلا څنګه وکړه ایسی چو ماما ډېر غټ غل دی د خلکو په زړونو قبضې اچوي بالکل به یاد ساتي زمانه کښې کومه خبرو کي که نه د دیوال کرغۍ نه که نه کس در زه ښیمه خو داسې چل پولیس ماما نالونه والله بېخي نه وی سړي نه زما زړه په بدل کښې راکړه او داسې چل لور په ساده ګل رپورټ کړی او که نو بوپی ګل ماما زه رښتیا ویم سا ته ورسا زه تړلی ورسم یا خوله ته نه په ژولی کښې خیر وچل ایسم نه مړې به زه ستا مجرم مې راوستې دی او اوس به پې در له غلا شته کړم چې دا د کړي ده و که نه اوس پې پېش کړم
خپل کار وای به ورته راوکم. اے من پدیو ما
کې کې سر با کوټ کې دغه کچرو کې دغه پشیزن کوټ کې د سرو ماز غني خراب دي کچره یې چل زه وکیل نه مې مانا ما وکیل ده پچا اپسا پچا پچا اپسا اپسا کدا پمګ دي دونا یا بار تیر کړه ډوډو دوی څه پشیرا غني دا ملور دا وي بويزا زي كده نفسي خبرين فقد وادم راضي بچي راضي راضي جو يا ربوت بابا ونيجي ايه كتل جارتا جي خبر اوارا كبيا سموشي باتي وارا تيشي خا لمبر خدا ترى قنيتي در كما دیکھا دیکھا دیکھا
سترګو دی په خپل کې نه بلاویږي او د موږ سره به څه بلاویږي ګاری دی تاسو هم انا کاک په ولې ځکاره اپري ویری ګډ وکا حکومت ته غوسو کا حکومت سره خو نه وي حکومت سره ایا یا رسېچلې سې چوسه به خبره خو کوي کنه بیا مال کوي افسوس چیرې ټول چلی دا ویډای ته ما چې مودې دې چې کومه تاسو ورکی په پسی کې او زه پری دا مړه راځه سپې دې نه ماشه درې سې چو خزه دې بوت نه داسې کې تاسو خولي ونی دې دې ما خراب دې کس کې اپ دې کس بیا تاره کرواره کړی وا اړې دې بڑا چې په چاو پاتې مو یا نو خکار مې کو چې ستا په دې پلار باندې مې دا سوه ته ماتو ما خو تایلم سر ماتولو ولګ افسوس داده چې ویریدم زکه خو تختیدم خا ګیر د دې نه پسم ته په ما باندې سترګې سرې سرې راوړې په ما په ما شکر نو نه بیا کومه یو خو د دې بوټو نه سم تنګ شو سنگا سیر گڑ دیں دا چارو گردون آدھے کا بابا چی بکی دی اسے چودہ بغیر پا کڑ کی بڑھائی کی بابی پیری اوڑی کنا پا دیر شو پا تو بات دا کدو دا پیری دا کم نک کاری اندر چاہ دے کا جابر جابر اوش اوش کور رہا ہو رہا چیز بچو اور دی تو بس بجے کے کا بجے کے کا او بجے دی بجے کے کا ماتی کچھ کا خدا یا پاک سٹیر خودا دو بدلو یا اوچھا تکا کنا راچے بڑا اپوڑی بچو نکو او تشو لازگاڑی درون دی دل تو ادرو سیک دا مر پیدا خود ایرور می نوی دیکھ راتا چیزو لارتا دا نه خبرت پاسه بڑا یوگی آتا زرم دلگی خاموش خوش تا خطا پا ڈیپٹے کی شاید آن دریگا بلا بولا دا وقت ڈیپٹی بلتی نیشا دا وقت زبا دا خور پا کور کی افسوس لالا تم کی نگنا ام کی دا بکنا دا کدو دا تناس تیر دا زبا دلتا سکی دا با افسر بیمتا کدو دا تا بمالا سوشت کو نو بس خاموش کی نکنم بلی اوزی در موزا با خی خدای نو ایسل کی خبر دیسی دی کیس خورا اگلو کرد ایلا غوز مضبوط کیس لاز لرالو دا سیگرٹ غوڈک تیڑک تی دیشو چی دا چور سی ایسل کی دکو تش سیر خوبی روز تو گورو خود عمل دی دا کلن شورو کری دی دا غوز دی پور دا چارا لرالو کن ما تو بکم نشتا غلطی غلاو کی وی ما ندا کری دی دا زدیر چگی دا غلق وی دا غبت چا کری دی اوس به زه خپله کاروایي وکړم زه خو وایي به د حکومت نه مجبور یم نو زه خو به خپله کاروایي کوم بچه دې دڼې د شه به ما څه کې لالا تا څه کې اوس به دا تاوي ته بوځي تا د کلي خلک به څه وایي بس مه کو د کلي خلک چې هر څه وایي زه د قانون نه مجبور یم قانون په خپل کار کوي خدا دا چکارو دیو سا خپل عزت تاره تا بوزی دینا تدا سی دی عزت خبری تدا سی دی عزت خبری دا بزنن بوزم او غیا چا تخبا تا دیر سکا بکل کاری خزم چا تارو تا بوزری دی
نبسي شو كنا تكينا كده يخذي تاني تنشو بوتي شريخو بوتي شو ما وصلا دلتا كم دي شريخو بوتي او كده ما تخدك تاني جمبور فكيس كي متا بو سبتا لا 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 ابا بو دوندانا ابو ايزا نمال تاوتي سنكري اما دي دبا افتا سنك استو باس مكو باس مكو تاوتي سنكري دفا كاكا تقول لي ماذا تقول لي كاكا تاني مسرم مولاتي زال لك كاكا ستاني ما تقول لي كاكا زويمي كاكا زويمي ندويني بل تي ماذا تقول لي او زستاني خاطركم او باقي رجل قولي ما تنواني داني واني لورمي لطوالا بويا باكي دا اللي واني لوردي كني بلين دبا ميوشتي دا تخا هلا زبا جوان دام التبراتن لور لندن لبودي لندن دي نبو زمان بلين دبا ميوشتي واه نو زبا ماري ما كم ماريو كو جوان داخ بالكار باكي ماني كينا دا سينا بما غوتيكي واما كاكا تدي دي خقلو غوغو صفايوكا او چرتا داكتر تلاشا چه دا خبره خو بوره او ری کنه باوره؟ یال که مزگودی کار پریخی دی ها؟ پا دی موسم که واوره چکی بای یوازی زب خبره نپویگم دا خو یارو نون نپویگی دا نه اوانه مزگوده پویگی کانگا کنی واسه نه واسه نه یا پریگ دا چنگه پریگ دا بس پریگ دا نو یوازه جن را سران دیم کهی ها؟ جن کهی سکهی چاکهی سوک لنده ای لنده ای لن چاکهی کهی بانو واه بیده تا کنه اوزا سازا اوزا خم اوزا نه اوزا مزا اوزا خب پویا بیده که گوده خا وای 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 تاوره لیوانه ده لیوانه بچه لیوانه ده اوز پا دی عمر که پای غواری پای غواری پای غواری او کنا یه بچه خبر تا پوتر نه وکړه څه په دې پوه نه شو چې دا څه ته راغلی و څه یې وویل څه یې ونهکړه اله مورې مړه شو ته دلته کښېنه بابا زه دې اوس پوهوم د زلیخې کیسه تېره شو تا له دا پته نشته چې زلیخا نر و که سړی و چې سره کوم ته کیسه وه زه دې پوهوم په خبر باندې څنګه څه خبره نه تا ته یې نه ویله دا زخم دا د چکر ځای دی و ظالمی ته د دې ځینې څه خبرې څومره ښایسته یخې یخې هواګانې لګي او څومره ښایسته فضا ده په شک ته ولګي داسې هواګانې د خلکو معشوقي کالان ته بوزي مړې ته بوزي او ته تازه دې ځای ته راسته ویلې ویله اوهو ته خو د کور نه په غوسه راوتې راځه چې چېرته پارک ته دې بوزم ګوره ما تا ته څو کاره ته وویلې چې ما سره مینه وکړه یو ځلې خو ما هم درته وویلې چې نه یې کوم در سره نه یې کوم دا مینه مینه نه کومه زه تا ګړبړې پولیس والا باندې ما ډارایي ګوره زه به دې بیا پولیس ماما ته یاد کړم ښه نو ته ما په ګړبړې پولیس والا باندې یېرې واما چې څه ورته وی ورته ووایه د هغه دې م لاس خلاص شي او ستا د هغه ګوپي ګل پلار لاس دې م خلاص شي او ستا دې م پکې خلاص شي اړو ور سره مینه کوم ده وما مینا خوب استا پلارم کئیم یه جو نه گوره عرصو دی مانه ما گوره خوب پلار تا ما مینا راشی گوره خواه تو بسه اوکی زو آزا تا خوب پلار بادر پسی را آوالا ما مانا دور زنه لخو پلار را آوالا ما Я руки ровнёк, коня! А дайте, дарова, ма! Паса, мэра, дарсима, крути! Чё тебе? Та тебе, чё тебе? Да все это майка полил. Сидя!
چا پخکړی چا پخکړی ما پخکړی یا وړی جواب دتی مې کو پوری پخکړی جنافرم اسی یو پوس کوم شمه کې ګورې دی جوړه کې ډېر خېشته کاری ته نه زه تا نن یو ته پوس کوم کنه کمال په ټول بازار کې دې دا کوچې نه جوړه راوړه دې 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 قیمته څه خبرې کوچې نه جوړه لولې دې دې قیمته څه خبرې قیمته خبرې دورې زما خوږی شمکې دا لاره کې یو جینۍ را روانه وه او دا جوړې چولې وه هغه جینۍ مې ډېره دې زړه ته پرېوته بس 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 ته دا لوبه وینځم او زه لږ د ګاونډیانو کره ورځم صحیح ده زه به ستا له په وردې کې لوښي وینځم ستا مازغه خراب دي چې زما هغه پلی به مې انتظار کوي په تاڼه کې مونږ سره ډېر کیسونه دي مونږ لوښو ته پاتې شو مونږ خو لوښو ته نه یو پاتې که نه تو په ما سر موت کړی وو ما کله په تا باندې سر موت کړی دی تو موت کړی وو ما نه دی موت کړی سم شه ګوره زور کلکه ګوره ته مشر سړی ګوره چې به ویلو څه خراب شو شعر ما کړی هر شعر یې زړای کړه وای وای دی وای دی ابي افوز کې دی مړ کړه ما څه شو یې وای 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 چا چیکا وای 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 چا چیکا وای سمو دې کا تمو دې ګور آ تاسو ستاري ته موزو دا چې کا پنیا پنیا وسه د دې فن دان څو وای او ته ملنګي ګوړه پولیس ونیول او دې کا را دي شوم وای ګوړه دې ما ګل کې روان وبا او ته پوڅو مړې را سره یو شو لګې جو ته باندې ما دا جو ټول سره به خپل کار وای کوم سه جو او جوړ کوو درې کوم ته پکې نه نسوارم غوړي څور کوو ته کنه ګډا لري چوپشه دې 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 سر ته وګوره سب مون په لینه راو ته وی کنه چې سے پیچھو سے پام پام بوجان پٹنے کسی کی اٹھان نہ پٹو فری میں دے کی نا ورا الور کہیں نہ دن نہ تم ترس میں کا خیر دا ٹول دن نہ کا تم پرے نہ کھلائی دیوا گڑبڑی سی چو تم شرار وکھ خاطر کوا گنا اے خود سم خود وا تلا کوڑی چوری ہاں تله کوړی چوری ته چورته تیری کا خاموش نه کنه مر خاطری وکړه په شاد جړې پکې نه ده په شاد او کنه او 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 کنه اے پولیس ماما دې ما پلا سره خو ما واخ د خونه ما غاری دا خا خدای دې واخلا دک دې جت دې مړ بشو او ګړبړی سي چو سر زاری نو تکو مینت ته تکو کدا ټول پری دی او کنه پری دی خو دې له واه به خینه پری غوستل دی کی خو زه وستی سوتو کول غواړم پاتہ پاتہ چی چی کی سوتو کول غواړم چی سوتو نو وس پورا خو وره جلا مطلب پیدا دی چې ډیر سخو گیا ما او زه به یو عمر غي ځان نه ولم کنه او چې وی خرم چې دا خېټه مې په مړ شي مولا دې واخلا پولیس ماما کاغذ چوکار تو ونیسه خسامی وقت
مبارکم جی منظور اجازت دے